السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګران زده کوونکو حلاラル چ جوړ او روبوې په دې درس کې نه تاسو ته تر دې زو پورې تمرینونه هلکريو تر دې درس پورې تر دا پختنې پورې تمرینونه هلکريو وسره زنده دې په ادامه نور پختنې هلکوچ دا عبارتي پختنې دي تاسو وګورئ دا پختنې مختدې عبارت په شکل لري دي موږ وای دي دې هغه حاصل پیدا کړو د دې جواب پیدا کړو به چې موږ څنګه دا جواب پیدا کولای شو لمرې پښتنه وګورې یا, یا یو بزګر یو غوای پ یا وی زراو چلو سره افغانې وو واخیست او یو غوای پ نل زراو تاسو سره پنځوس افغانې وو واخیستا معلوم معلوم کړئ چې نو مवाडी بزګر تو افغانه مصرف کړی دي نو کوم وواړو چې معلوم کړو چې نیمه وری بازګر تو افغانه مصرف کړی دي نو باید دغه دوا سره جمع کړو تاسو متوجه شئ ګرنه د کاوند کوو فشر زوم چې ما 50 افغانه مصرف کړی نه نورس بیا نه 100 افغانه نور هم مصرف کړی وي ځکه تاسو ته وایم چې ما ټول چې افغانه مصرف کړی من تاسو به د ورج جمعکوي او وای بچتونه افغانې مصرف کړی نو په دې سوال کې یو په دې پوښتنه کې هم موږ د غدوو اعدادن سره جمع کوو ترڅو د ټولو مصرف شویو افغانې او اقم حاصل پلاس راوړي چې ټوله چې اپانه مصرف شي وي دي تاسو ورته متوجي شئ چې موږ څنګه هल्کا ولاي شو دا عدد بروخلو یا وځرو 70 یا وځنا 80 70 لیکو دلته بیا دا عدد نن لزراو 156 نن لزراو 150 دا لیکوځبې جامکم تاسو ته وګورئ موږ دلته ا صفر لرو یا ویځي صفر دی ته دي هم صفر دی صفر جمع صفر کیږي صفر تاسو وګریستئ په میولګه دوه ماده سیفر جمع 15 کیږي 15 درېمو ګرئ څلور جمع 8 کیږي 12 12 کیو حاصل نیکل کیږي ګرانه د کوونکو یو جما نهه کیږي 10 یوم حاصل درلو یو لس یو یو بیا حاصل کیږي دوه جما یو کیږي درې یو حاصل وو دای څلور نتاسو ویلئ چې دغه بسګر ټولي یو څلوي زراو دوا سوالو 50 افغاني مصرف کړی دي چې دغه یو غوای یو غوای یې خسته او یو غوای خسکې ټولي یو څلوي زراو دوا سوالو 50 افغاني مصرف کړی دي یبهلې پښتنه ځواب ته هم راځو دا هم په هغه شانتل تا کېږي تاسو ته د واجبو سره څنګه ځئ کومه په دوه مې پښتنه کې وایي د وکسیناتورانو وکسین اترانه که کاسانته ویږي چې وکسین ورکوي مشه مون ته وکسین ورکوي دا وکسین اترانه وایي وی دي وکسین اترانه یبه دلې په یوه اونۍ کې پنځه میزره نسوا او اټیا کوچنيان او په بلګ اونۍ کې اتوي زره شپږ سو پنځه تر ویش کوچنيان وکسین کړی دي نو تاسو معلوم کړئ چې دینمو وړ ډول په دوواردونه کې څومره کوچنيان واکسین کړي دي په لومړۍ اونۍ کې یا په لومړۍ هفتکه کې 25000 نه سو اټي ماشومان واکسین کړي په دواهمه اونۍ یا هفتکه کې 28000 شپږ سو 500 ماشومان واکسین کړي تاسو معلومه کړئ په دوواردونه کې ټول څومره ماشومان واکسین کړي دي د تیر پرچ معلوم کړئ چې ټولې څومره ماشومان واکسین کړي دي مو بچوکو موږ پایا دا توا عددونه سره جمع کړو تاسو کولی شئ چې دا ورته جمع کړئ ډېر اسانه جمع کی ورته وګورئ چې دا رقم څنګه جمع کوم غوڼکو ځا لومره عدد موږ لرو 250910 250 910 او دوا حمله د دوی 28 57000 28 57000 دا به سره جمع کړو او کوم حاصل چې لاسره دي هغه د ټولو ماشومان او کوچنيانو نشمه دي چې دغه وکسیناتورانو وکسین کړي دي تاسو وګورئ 0 جمع 15 کیږي چې 15 آتا جمع 700 دولس دوای یو حاصل نا جماشپد انجلس یوم حاصل درلو شوارلس مشوارلس کی یو بیا حاصل کی پنځه جماعاته چوکي ګی دیالس بیالس یو سوارلس څالو یو به حاصل دوا جما دوا کی څالو څالو یو حاصل درلو هم هم دا پینځه نو دغه واکسیناتورانو په دواړو اونایکی 35000 شپاکساو 52 ماشومان واکسین ترې دي درېمه پختنه هم په اندیشه کولای کیږي روانې وکونکي تاسو نو توجه وسیدو په پختنه به زهم ارتال کړم د پختنه به هم ال کړم وی یو بنوال 35000 نه ساو او 52 افغانې او انګور او د شل زره 550 نوی افغانې مړې خرڅکړي د دا غره افغانې یو انګور خرڅکړي او د شل زره 550 نوی افغانې مړې خرڅکړي وی تاسو معلوم کړئ چې نو م وړي بڼوان چې تاسو افغانې میوه خرڅکړي وی ټول افغانې ټول پیسې څومره شوي چې دا میوه خرڅکړي هم ده انګور او عام دي مړنو وی دا ور به مت څرنګه کوو تاسو خپل پیګی چې دا بسره جام کوو تر څو ټول شمیر مفته معلوم شي نو دا وسره جمع کړو تاسو ته متوجي شئ لومړی اته 300 سپټزرونه 950او 500 سپټزرونه 950او دوهم هر د 050او 900 سپټزرونه 950او 900 دبسره جمعکو 15 جمع صفر کیږي 15 او جمعنه شبارلس شبارلس کینڅ په لیکو یو حاصل نه جمع 15 څوارلس یوم حاصل درلود 15 یو بیا حاصل کی په 15 ک په 15 لیکو یو بیا حاصل لیکو څلور جمع صفر کیږي څلور یوم حاصل درلود 15 شبار جمع دوا اتکی نو تغه بڼوال ټول د څو په نومي وخت څخه لري د 15150 1575 15 شفته باندې نوای څرڅکړې ده ځربلې پښتنه تم توجه شکرمنځه کاونت کو څلورمه پښتنده په څلورمه پښتنه کې وای دی یو ونزين د کاونت شمیر 1575 يا 01575 16 او دی بلک خوونځي 2000 شپارلس تاسې د لومیش ونجي پنځه لساتو وو شپږ سلوي دې ته ونجي او په دوهم خوونځي کې 2014 شپارلس یو وایې چې په دوارو خونجي کې څوز دکونکي 15 کړو بوختني یعنی د ټولو دکونکو شمیر څه دي تاسو وی دي ټولو دکونکو شمېر یا اندازې دوارو خونجيو معلوم کړئ نه چې مخکلمه وو خو عم معلومدار خبره د کوم بدغه دواره عددن سره جمع کونکو مكتبه حاصل پلا سره دي دمره عدد دی 530 شپاکتل ویخت دوهاندې 200 شپارلس دا به سره جمع کونکو شپعد جمع شپاک کید ولس دولس کید ولیکو یوې حاصل لیکو څلور جمع یو 50 50 یو هم حاصل درلود د 15 15 0 کې خپل 15 او یو 0 2 3 تاسو وګورئ د دواردز د کاونکو د د دواردو خوانځیو د کاونکو شمېر څه شو 3 7 5 2 5 15 مفرتن وګورئ 15 مفرتن څنګه کېږي 15 مفرتن کې وايي یو سري د اته زراو 300 سلور سواو 50 سلوي افغانې غنم او دین سلور زراو 300 او یا افغانې وریجه واخیستې دیته ته زراو سلور 50 سلوي افغانې چی اخيستې غنم او دی سلور زراو 300 او یا افغانې چی اخيستي وریجه موږ څه پیدا کړی نه وریته دې څه افغانې لګوري دي ټول چې ما صرف کړی یعنې تاسو فکر وکړئ قصاصو مشرور بازار تلارشی او دغه را افغانې غنیمو مصرف کړی غنیمي اساس نیوي او دغه امر افغانې 300 دراو او افغانې دي په پورې مصرف کړی او توس خپتنه وکړي چې ما ټول 12 افغانې مصرف کړی نو تاسو به دا دوا عددونه ترجمه کړئ تاسو به معلوم شي چې څو افغانې تاسو مصرف کړې لمړی عدد دی 800 300 پینزا چلوي دوه مددای چلو ارزرو درې سوابه اویا چلو ارزرو درې سوابه اویا که سره جمع کو نو ټول افغانې چې مصرف کړي د اغیش شمیر یا اندازه به په مکمل نه شي پینزا جمع صفر پینزا چلو جمع و یولس یولس کیو لیکو یو یا حاصل لیکو چلو جمع درې ورکی یواصلو آتا اته جمع تلور 12 12 په اخر کې پورلیکو ماته څه وای چې په اخر کې حاصل نه لیکو ځکه بل عدد دلته نشته چې موږ یې ورته ترجمه کړو نو موږ څه کوو دا پورلیکو په اخر کې موږ څه کوو غوای ټولې تو افغانۍ مصرف کړی دي 12 زرو ات څه و پنځلس افغانۍ مصرف کړی کرنه ځکه نو چې دا غوې عبارتي پوښتنه چې تاسو ته حل کړی ام تاسو له نن سره تنظیم کړی هغدا درس مز د کډای وی او په خطو زموږ د شین تر بل درسمو په الله جل جلاله وسپارم الله مومن